دوستو بیننده هموطنان گرامی سلام، مود گجرک است، منطقه خاکیران ولایت زابل. شاگردا متاسفانه گلای هست که روی خاکان نشسته، هیچ گونه فرش چوکی در مکتب گجرک خاکیران زابل نیستن. از او خاطر ما برای بار دوم یک مقدار تحفه، قلم و کتابچه که فعلا بهترین تحفه از طرف خیرین برای اطفال نازنین گجرک است، اینا را توضیح مونه. سرمعلم صاحب وحید الله هستند و باقی مصطفی دا اینجا هستند. دیگه بخیر، با امید روزی که بهترین تحفه برای شاگردا در نظر گرفته شنه و او یک سرپناه، یک مکتب بسیار خوب مثل مکتب های جاغوری در اینجا هم ساخته شده. دوستو پول گجرک را شما مگفتین اول مکتب جور کن بعد از او پول. حال ما امروز برای شما نشان میدیم، به خاطری که پول جور نشده شاگردا در دو جای جمع میشن. شاگردایی که در این طرف پول او طرف رفته نمیتنه، شاگردایی که در او طرف پول سمت غرب پول در این سمت همده نمیتنه. لذایه که وحید الله جان تقریبا انوی کل چیزا قلم کتابچه از طرف محترم غلام صفی هزاره از آمریکا برای شاگردای شما آمده. بسم الله الرحمن الرحیم. د وادی نور لیدون کو اوریدون کو ته ټولو ته سلامونه احترامات تقدیموم. الله دې وکړي چې ټول به جوړ رو خوشاله یاست. نو له محترم غلام سخی هزاره څخه یو دنیا مننه کوم. الله پاک دې دته خیر ورکړي، الله پاک دې دی خوشحال او سرپراز د همیش لپاره ولري. سیدې مخکې یم له موږ سره د شاګردانو په حق کې کومک کړی وو، نو کتابچه و کلمونه یې موږ ته توضیح کړي وو. له دارې دا یې دوم وار ده، سیدې بیا هم زموږ شاګردانو ته قلم و کتابچه اخی یې رالیږي. نو تر دغه غټه تحفه نسته کوله، نو بس نو خدای پاک دې دته ډېر خیر ورکړي. موږ دینې خوشحاله یو، خدای تعالی دې بس دایم خوشحاله لري. نو او موږ هیله دا ده چې نور وطنداران، مسافر، خیرین چې په هر وطن کې دي، مثلا له موږ سره د مکتب په باره کې کومک وکړي، موږ یو سرپناه پیدا کړو. دغه زموږ شاګردان ټول په خاورو کې ناست دي. مثلا ما دغه فرش نسته، تختی نسته، کتابچه نسته، له هر ډیرو مشکلاتو سره مخامخ یو. نو که دوی له موږ سره کومک وکړي، موږ یو سرپناه ځای ورته جوړ کړو، دا به د دوی هم د دې دنیا خیر یې، هم بیا انشاءالله په هغه دنیا دوی ته خیر و ثواب رسیږي. نو بس خدای پاک دې وکړي چې له موږ سره بعضې نور دوستان هم په دغه باره کې همکاري وکړي. نو انشاءالله دا به زموږ راتلونکی که خدای کوله انشاءالله سمیږي، ځکه دغه نن کلمانو کتابچې غلام صفی له موږ سره کومک کړی ده. خدای مهربانه ده، نور خلک به موږ ته یو سرپنام را جوړ کړي. بس خدای پاک دې ته خیر ورکړي. زه ډېره مننه دینې کوم. بس تشکر. دیگه اول دفعه جناب آقای ترکمنی کومک کده بود، باز دفعه دوم سوم جناب آقای هزاره کومک کده. دیگه اینا شما توضیح کنید بخیر، بعد موریم در اونجی سیده. بس و ترکمنی صاحب زمر لیاد و تای، بس خدای تعالی دی لده سر خیر ورکی لمر سر مخ که اول ور ترکمنی صاحب کومک وکاو و کوری و دان منن دینه کاو او غلام سخی سخم منن کاو. نو انشاءالله مر به داغ شان توضیح کو، بیا پا اغا طرف کیم مر شاگردان ناستی دپل اغی غالی تا اغو تا بیم ورکو درزم. دغه ته دغه سي پر سب درزه کلام شي سرنګه چې موږ په دې ځای کې وګورو چې د افغانستان الکان په دې وضعیت کې ناست دي او په زده کړه کې بوخت دي، تا د یو ښوونکي په حیث د افغانانو لپاره څه وینا لري؟ زه دا وینا لرم چې زموږ دغه شاګردان دي ګورن په خاورو کې ناست دي، یو شی نه لري، فرش نسته، شی نسته، مکتب نسته، د سرپناه ځای نسته. نو موږ له ټولو څخه دا هیله کوو چې موږ ته یو شی، یا یو مکتب، یا یو فرش، یا یو چوکۍ، یا یو میز، یا د شاګردانو دپاره کرتاسیای، بله بله، یو قلم، یو کتابچه، چې تر څو د شاګردان یو زده کړه ځین وکړي. دا بیخي ډېر شاګردان دي
نه کتابچه دغه یو د پښتو کتاب یو بیلری یو بینلری اکثر بیا کلمونه نلری اکثر بیا کتابچه نلری نو زمر د ټولو یوادوال څخه دا هله د زمر سره کومک وکي انشاء الله زمر سره یو کومک وکي ترڅو دغه کشنیانو په دکې داسې شاګردان ستاسي مثال یو سرپرست نلری اعتماد دی پلار نلری یو بل څوک نلری دونه سړی نلری سدا یو کلام ور دی ته راوړي او یو کتابچه ور ته راوړي ټول بیا وسه خلق دی دا یو شاګرد دا یو دغه ولاکه د کتابچه او د کلام د یو شکو رات لري سي دي خپل راني سي خپل پیسو راني سي نو یو څوک نو زمر د دې صدا هيله د سي زمر سره د کومکو کې یو کلام یو کتابچه یا د یو سرپنا زیدي مشته جوړ کی ان شاء الله فعلا به عنوان یک توفه از طرف یک برادر ما قلم کتابچه توفه برای شاګردای شما در نظر میگیرم دائم راو ان شاء الله سلام لغبار را ولاړې چې جملې می جوړ کی مثال په اول سر کې خیر ازي خټکای په دوم پمنس کې خیر ازي تخته دریم لغات سي دي په پای کې خیر ازي ملخ سي دي خورما خالد خورما راوړه ګوره شاب اوس د دې مقصد یا دا سي موږ ته پر دې باندې جمله یا یو درس یو شی زده کو سید خورما پر خې باندې د دې ادب دا نه دی سي موږ ته خورما راو پینې سي پلانکای ز خالد وې خورما راوړه سید خالد خورما راوړه خورما خوندوره ده خورما ګټوره ده ورا خورما ډیره ګټوره ده سیدې دا سابق کرام په ټیم کې سبا هغه وخت به سابق کرام ولوسي و خورما به لورځي وخړله هغه دونه ک طاقت ور شي وځ د جنگ یا د بش په ټیم کې په هر شي په ټیم کې به ولوي و خورما به وخړله سیدې بیا دې ټوله ورځ گزاره پکواله سم ده مدینه منوره خوندوره خورما لري بیا د هغه سیم په حالم د سیا خاورې دی یا ګلزونه دی یا لمر ده یا یخ ده دا ټول د لمړی ټولګي زده کوم ټول لمړی ټولګي ده پوری خوا هم ناست دی هغه مرزابه کولای شي چې څلوي څنګه څلوي نفر ته اعداد شاو خوا پوری خوا د سیم ملګری ناست چې هغه د دې پلا د امکان د نه امکانات له وجه څخه ان شاء الله پر راتلونکي وخت پر جوړو دی باندې ده بیا به خدای کوي دا سیم پونه پر وځي باندې جوړ سلامات اوسئ سلامات اوسئ دا خو ډیر د خوشحالي زاید چې له خیره سره د مکتب کار شروع شوی دی خو متاسفانه خو ډېرې ستونزې سره مخامخ دی خو هغه ستونزې اخلاصي سره تاته خپله معلومي چې نه سرپنا ده یا نه خیمه سته یا نه داسې زده کړې دغه سیمپونه چې اوس موږ ته جوړ شوي دي زموږ ټول ارکان په شوق سره بله دا دوغونه دوغونه لا هم ورته راغلي دغه لږ وره هغه هم د سیم شوق لري چې راسې کښېني او سوق او دغه ورته وکوي او په سیم کې کښېني نو د نه امکاناتو له وجې څخه موږ دا غواړو چې موږ ته یوه سرپنا را جوړ شي یا سیم را جوړ شي چې زموږ شاګردان پورې وځای شي د استاد و د یو علم د دې به واسر باندې ورسېد به قدرت تر باندې ورسېد چې درس ورکړي اوس په تاسو ته سمو ته سمو یې شل سیبل سره مولوی صاحب د لکان د نن الکان د مګر د سبا انجینران او ډاکټران دي وو د غیدې په کار دي چې له دوی سره د سبا درخت دي bale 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 ارونه ولارته واخا واخا ته وای ته در کلمان کم سو کلمان عبد النبی ستا تراوله یا اغه دغه ډیره دغه راکه واخا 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 زما نوم اسحاق زی دی د زابل ولایت د الکیارو د ولایتي دفتر سره کار کوم د اجتماعي کارمند یا د سوشل ورکر په بس کې په صفات باندې کار سره کوم دا سیمپونه ست دی دا په محلي سیمپونه او چټکو زده کړو پروګرام چې هغه د پاره رزلت د دوه سیمپو د دوه بيتو خې د پاره زین نظارت غړی يم نو زه رالم دلته د دې ارزیابي د پاره د دې می هغه درس او پلان او دا کتل سي ازيري تر کې تعلیم د دې د پلان مطابق ته کې خود سري جوړ کړی نو هغه نو موږ د خپل سیمپو نظارت وکړي هغه ډیر منظم روان وي سیستم د ټول کارونه د پلان مخې روان نو وس زمر ویزیت واغه کتل نو دې سره خلاص شو
نو بس د خو رخصت سو بلا خلاص او دی له دغه جې صاحب علماء څخه غشتنه وکول ستاس د زمر د شاګردان د پاره سرپنه عمر موږ خو د پلان کې دغه سی وس شي نه لرو د دې پاره سی سرپنه جوړ کو یا ورک خیمه یا مثلا یو تعمیر رو ته جوړ هغه موږ پلان کې نه لرو بسیاری از مردم افغانستان علاقمند شده بود که در گجرک یک مکتب بسازه. شما به عنوان یکی از مسئولین معارف برای از او عزیزا گفتنی شما چیست؟ دقا خلق تا خمور دقا و اینا که اوست در معارف مسئولین تا اقا تا خمور دقا در خلق و مشکلات و در خلق و ستونزی و وای و ارتویل مهم دی او د دې خلکو موږ دغه بیا هم د دې ډیر ستایو سي مثلا د دې تعلیم شوکان د دې خپل بچان په دې سپیرو خاورو کې کښېنی جونیور کان رالیږي له خپل کار یې باسي دلته تعلیم پکوي نو هغه موږ معرف ته غوښتنه کړې ده دغه سي مکتبونه جوړ کړي او هغه تعمیرونه جوړ کړي سرپناه ولري هغه یو منظم سیستم ولري اوس خو ابتدایي حالتونه دي دغه سیستمونه سر خراب دي نو موږ کوشش کوو چې هغه خپل د خپل خلکو ژغ د خپل ولس ژغ تر دغه ورسو د غریب پات خلک دي نو زه دغه کشنانو یا دغه ماشومان آینده سم سي سلام تشکر واخ بسم الله واخ دغه تعلق ته مو کوي شاب بس مجله واخا واخا بسم الله الرحمن الرحيم